बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ باندې په دې لیکچر کې د یونټ 2 ریل اینڈ کمپلیکس نمبرز چې کوم لاست ایکسرسایز دی ایکسرسایز 2.5 د دې سٹارټ اخلو. موږ باندې پہلا کوېسچن نه سٹارټ اخلو. پہلا کوېسچن کې چې ایډ د فالوینګ کمپلیکس نمبر صحیح شو. اول کوېسچن لیکو نو بیا سولوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 1 کې مونږ ته راکړي دي پارت 1 کې چې ایټ د فالوینګ کمپلیکس نمبر راکړي دي 8 پلس 9i بیا کوما 5 پلس 2i. ٹھیک شو دا ایټ کولی. اول هم مونږ خبرو کو چې کمپلیکس نمبر وایي ستا کوم نمبر چې په دې فارم کې دی a پلس bi چې دا a او b به ریل نمبرز وي. صحیح ده چې دې فارم کې کوم نمبر هم دي چې دا i ور سره لګېدلی. ټیک شو دا موږ سره کمپلیکس نمبرز دي. په دې کې چې کوم دا پهلا پارت دی نو دې ته ریل پارت وي او چې دا کوم سره i لګېدلی دی دا b صحیح ده دې ته امیجنری پارت وي. صحیح شو. نو مونږ چې کمپلیکس نمبرز اډ کوو نو هغې کې به د ریل پارت سره اډ کیږي او امیجنری به د امیجنری سره اډ کیږي. ټیک شو. اوس به مونږ د دې اډیشن وکړو چې څنګه کیږي. نو دا به شي 8 پلس 9i ټیک شو پلس 5 پلس 2i دا اډیشن دی. اوس به مونږ څنګه وکړو 8 پلس 9i پلس 5 پلس 2i دې کې ریل پارت 5 دی او 8 دی نو دا ریل به ریل راشي او امیجنری دا به اډ کېږي. نو 8 پلس 5 بشي پلس 9i پلس 2i دا به اډ کېږي. نو دا به 8 او 5 چې شي نو دا به 13 شي پلس 9 2 به 11 شي دا به 11i شي. دا کوېسچن موږ سره د ځکه سمپلیفای شو سالو شو. ټیک شو. دویم پارټي مونږ سره دی 6 پلس 3i کوما 3 ماینس 5i دا چې دی نو 8 کول دی. دا به مونږ سره شي 6 پلس 3i پلس 3 ماینس 5i. نو ریل به ریل بوزم د دې پارت ریل چې دی هغه 6 دی د دې ریل پارت 3 دی او امیجنری لا بوزم. امیجنری موږ سره دا 3i دی او د ریبل ماینس 5i دی ماینس 5i دی. نو 6 پلس 3 شو پلس 3i شو ماینس 5i شو. وګوره امیجنری لا راوسته او ریل لا 6 پلس 3 به 9 شي او 3i او ماینس 5i چې دی نو دی به ماینس 2i راشي. دا موږ سره شي 9 ماینس 2i. دا کوېسچن دلته کې سالو شو 8 شو. بل کوېسچن دی پکې 3 پارت 3 په دې پهلا کوېسچن کې هغه دی 2i پلس 3 او بل موږ سره دی 8 ماینس 5 او ماینس 1. ٹھیک شو. اوس دا ایډ کول دی نو دا به موږ سره شي 2i پلس 3 پلس په لګو دا به 8 شي دا به ماینس 5 شي او دا به روټ ماینس 1 شي. ټیک شو. اوس مونږ به ریل سره لګو امیجنری سره. نو دا ریل زه پهله لیکم 3 شو پلس دا 8 مې ولر راوستو پلس دا 2i مې ولګاو او ماینس دا مې په خپل ځای ولګو ماینس 5 او ماینس 1. اوس مونږ سره چې دی د i خپل ویلیو چې کومه ده هغه ماینس 1 ده. صحیح ده and روټ ماینس 1 ده دا د i ویلیو ده. نو د دې په ځای به زه i ولګوم. نو 3 او 8 چې دی دا به 11 راشي پلس په لګي 2i شو ماینس 5 شو او دا روټ ماینس 1 په ځای i ولګېدو دا به شي 11 او د 5i نه چې 2i لاړ شي نو ماینس 3i به پاتې شي. صحیح شو. دا کوېسچن دلته کې سالو شو. دې کې بل یو لاست کوېسچن نمبر 1 کې لاست پارت دی. ٹھیک شو.
هغه مونږ سره دا دی صحیح شو √3 plus √2i او 3 او دا شا کوېسچن لیکو بیا سلیوشن طرف ته راځو کوېسچن کې لاست پارټ دی 1 نمبر کوېسچن کې 4 نمبر √3 ریل پارټ دی پکې او دا شو √2i د امیجنري شو صحیح ده او دا 8 کول لیسه سره 3 سره او ماینس 2 سره دې سره 8 کول ټیک شو ریل راولو دا √3 شو دله به پلس 3 راولو پلس شو imaginary له بوزو √2i شو minus 2 شو ټیک شو اوس دا به اډ کو نو ګوره دینه به √3 کامن شي صحیح ده √3 چې تنه کامن شي نو ګوره دلته کې به 1 پاتې شي پلس او دلته به 3 پاتې شي او دا √3 اوس په دغه شانتي دا وکړو دې چې کوم دی نو دې نه به آی کامن کو صحیح ده بریکټ کې به پاتې شي √2 ماینس 2 او آی به دې بهر شي صحیح شو اوس دې نه به 1 پلس 3 نه 4 راشي √3 او پلس دې نه به چې کوم دی اګین √2 چې دی نو دا به کامن شي صحیح ده بریکټ کې موږ سره پاتې شي 1 ماینس 2 او √2 مې د کامن کړی او آی په خپل ځای ولګېد دا شي 4 √3 او 1 ماینس 2 نه ماینس 1 راشي صحیح ده او دا √2 شو او آی شو سمون خو څوک لیکي نه نو دا موږ به داسې فاینل انسر راشي √2 او آی دا چې کوم دی موږ سره فاینل انسر راغی ټیک شو کوېسچن نمبر 2 کو چې سبټریکټ کول دي دا دوه کمپلیکس نمبرز څلور پارټې موږ له راکړي دي کې 1 2 3 او 4 دا ډېر ایزي کوېسچن دي نو دې کې به دوه یا درې پارټو کو جو بچې دي نو سټوډنټ ته په طور هوم ورک پرېږدو نو पहिला پکې موږ کوېسچن نمبر 2 کې پارټ 1 وکړو پارټ 1 کې موږ له راکړي سبټریکټ کول دي पहिला موږ سره دی -2 پلس 3i دی ټیک شو او بل موږ سره دی 6 minus 3i صحیح ده 6 minus 3i نه ده ماینس کول دي دا به موږ سره شي 6 minus 3i minus 2 plus 3i نو 6 minus 3i په خپل ځای ولګېدو دا ماینس ملټیپلای شو پلس 2 شو او دغه minus 3i شو نو دا موږ سره شو 6 2 ریل پارټ به اډ کیږي صحیح ده نو دا 6 او دا 2 به اډ شي 6 2 به اډ شي او -3i به -6i شي دا موږ سره دا کوېسچن دلته کې سوال شو نیکسټ ورپسې بل کوېسچن دی چې سبټریکټ 9 plus 4i from 9 minus 8i دا کوېسچن اوس موږ کو 2 نمبر پارټ چې کوم دی کې سبټریکټ کول دي دا 9 minus 8i نه ډایرکټ سٹارټ کوم کوېسچن سبټریکټ کول دي 9 plus 4i صحیح شو دا شو 9 minus 8i اور ملټیپلای شو نو 9 شو دا minus 4i شو نو ریل پارټ دا وګوره پلس 4 دی ماینس 4 دی دا ختم شو او -8i او -4i دی -12i شو په دا کوېسچن دلته کې سوال شو لاست په کې بل یو کوېسچن اوس په کې مونږ د کې دا کوېسچن 2 کې دا لاست پارټ کو او 3 بچ کوم نه سټوډنټس ته مونږ پرېږدو صحیح ده لاست پارټ کې مونږ سره دی 6 minus 7i سبټریکټ کولی فرام 6 plus 7i نه ټیک شو دا مونږ سره شو 4 نمبر پارټ مونږ سره شو چې 6 plus 7i نه سبټریکټ کولی 6 minus 7i دا به موږ سره شي 6 plus 7i دا -6 شو او دا plus 7i شو دا -6 plus minus او plus 6 کټ شو او 7 چې دی دا 14i شو دا کوېسچن دلته کې سوال شو صحیح شو